लॉगिन फॉर्म کې کار کړو او لاګ آوټ لپاره کیلکولیټر هم جوړ کړو په تیر درس کې لاګین خو مخکې جوړ کړو خو مطلب چې کیلکولیټر هم جوړ کړ او لاګ آوټ باندې موږ کار وکړ په دې کې اوس هم یو ایرر شته ایرر سره چې کله زرا شم ولیکم چې اډمن او دلته ولیکم چې اډمن چې څنګه لاګین باندې کلیک ما پاسورډ ښکاری دا غضب پکې دی نو زه وایم چې دا سی ونه شي باید دا هغه د پاره بس کې یو طریقه کار مونږ کوو زبر رائټ بکلیک کما دا کلوز وکم لاګین ته براشم رائټ بکلیک کما ډیزاین ته بلاړ شم پدی باندې بم کلیک کم اور را بشم پراپرټی شیټ ته فارمیټ تراغله پدی کې مالک لري چې انټر پاسورډ دا بتل لري کیتا دا مې نه ده پکار پدی باندې بکلیک کی انټر یوزر دا مې هم نه ده پکار اور دا کلوز کا دام کلوز کو دا سیو کا کلم چې زه ګلاو کوم نو لاګین بلته لیکل کیږي یوزر نیم مثال اډمن اور لیکم چې اډمن اوس که په لاګین باندې کلیک کوم ګور اوس بنخ کاری صحیح شو کنه دا کار بل فائنل سیټینګ کولو فائنل سیټینګ خو د فائنل سیټینګ کې به بیا هم یو ایرر راځي زم چې دا رائټ کلیک مینیو کار پرېږ دی دا او اډمیشن چې کې اډمیشن تراشي پرنٹ باندې کلیک کې پرنٹ پدې کې مشکل راځي بیا ځکه که زه چرته یو آی ډي سرچ کوم وغه ته سلیپ ورکم اوکې کوم نو دا پرنٹ چې کله زه دا لاک کوم دا رائټ کلیک مینیو بیا کار نه کوي نو زه به د کارو کم پدې کې ان چې کلمه پدې باندې کلیک کول زه وایم راسي بعد دا شاته فورم د کلوز شي زه وایم صحیح شو کنه اوس براشم پدې باندې با سو کما پدې پرنٹ تبراشم دا به اوپن کما رائټ به کلیک کما ډیزاین اور پدې باندې رائټ کلیک بیلډ ایونت تلاړم او دلته براشي ورته ولیکي چې do cmd dot close ان دا مخامخ بند کا لکه فار ایگزامپل this one ګور مین تلاړم چې څنګه زه پرنٹ باندې کلیک کوم څنګه کلیک کوم پرنٹ باندې شو ډایرکټ ماته و چې انټر یور آی ډي بزور کو مثال 2 یا مثال 1 می ورکه چې څنګه زه اوکې کما دا ماته فول سکرین راځي دا باید دا را نشي فول سکرین باید را نشي نو دې لپاره دې باندې ډیزاین کلیک کا راشه دی پراپرټی ته ادر تلاړ شه دا پاپا نو کا ایونت تلاړ شه انلود ته وایا ادو سی ام ډی میکسیمایز چې کوم کوډ شوی دا به خلل ریکړ ځای اوس به زمونږ سره څه لکه دغه ته به جوړ شي پروجیکټ ته برابر به شي کلیک ورا کلیک کا نخ کاری مثلا وان سرچ اوس وګورئ دا پرنٹ بٹن راځي ورسره ځکه په دې خاطر مې راځي وکړه لکه مخکې و پرنٹ نه کېدو پکې فقط خودو به درته خو پرنٹ پکې نه کېدو زم چې څنګه دا به ته واپس کلوز کما ما دی واپس شرط راولي دی مین ته مې دراولي داسې کار دی وکي لکه ګوره کلیک چې څنګه ولیکم 1 اوکې پرنٹ مې وکړ چې څنګه کلوز کوم به تر ما چرته بوزي مین ته نو دې کې به رائټ بکلیک کی ډیزاین ته ولاړ شي ورته وې چې ان کلوزډ څه شي ان کلوز do cmd dot open فارم ان دا چې کله بندیدو یو فارم دراته اوپن کیږي یو فارم مین AC نارمل بس دا ورته ولیکه ډیر آسان ایزی دی اوس ګور ورته زه مین تراشم او پرنٹ باندې کلیک کوم یو سلیپ چاته ورکو مثال 1 پرنټینګ وشو څنګه کلوز باندې کلیک کوم واپس مین تراولي پوه شئ دا شانتي همدغه شان دا کوډ باید په دې کارت باندې خاموش زه براشم رائټ به کلیک کوم ډیزاین دغه ته کلوز به کوم پرنٹ ته براشم پرنٹ right click build event او دلته به کلیک کما do cmd dot close ته close ګوروس print so click on 1 okay کارت راغی right به کلیک کی ډیزاین ته اول خو د څه کارو کی چې دا ادر تبلا شي دا به نو کی ایونت تبلا شي ان لود تا دا do cmd dot maximize چې کوم کوډ شوی دا بدل لري بل به څه کارو کی ورته به چې ان کلوز چې کله دا باندې د سو کی do cmd dot open فارم یو فارم راته اوپن شي کوم فارم مین کاما AC نارمل مزه سیټینګ هم شو د فائنل سیټینګ ختم مین اور پرنٹ سے یو ورکوم 1
اما کس پرنٹ کا لینډسکیپ پورټریټ او سایز ار سشتا کلوز واپس په کلوز شي د مین تر به پرنٹ تر سلیپ کارډ ورکه خ کارډ 1 کارډ او ته پرنٹ کا and then close واپس بل تر دا یو سیټینګ مونږ سره بل خبر دی کې دا نور خار څه زمونږ کار کوي زبدا کلوز بکم تابم کلوز کم او دلته برا شمه دنه بز یو کاپی واخلم څه شی واخلم کنټرول سی کنټرول وی په دې بزول کوم چې فائنل پروجیکټ ورته ولیکم نور تغیرات به دې کړو اب خپل ځان سره وساتي کاپی به دیواله دا به کاسته ورکې اوس خوښ خبر باندې کوم کاسته چې پروجیکټ ورکې دا پروجیکټ به ورکې صحیح ده داغه د پاره تو سره فایل تا او را بشي آپشن تا آپشن نه پس برا شي کرنٹ ډیټابیس تا اخري سیټینګ دی کنه لاړ بشي ورته وای چې لاګین راواله دا چې کوم ختم کی دا ختم کی دا ټول چې کوم چې کوم ان دي دا به ختم کی جنا دا سوپر چیک چې لګیدلی دا ټول اف اینڈ اوکے نو ماته ډیټابیس باندې کوم ځکه کلوز میکو و دا فائنل پروجیکٹ به ته کلاو کړ جنا مکمل فل سکرین ہے سم نشتره کلیک سو ایڈمن لاګین باندې کلیک کا رائٹ به کلیک کارنه کی ها لاګ آؤٹ باندې کلیک کړل تم رائٹ کلیک کارنه کی اوسی کې رائٹ کلیک کارنه کی بیٹ دا ورک پاسورډ ور کلیک کلاو شو ایڈم ہوم باندې کلیک ہوم ایڈمیشن باندې کلیک ایڈمیشن بکیږي اور پرنٹ باندې کلیک کدا یو بٹن باندې اوسم پکې پاتې دمداسي دا بل رشوي خو ځاس بٹن نه پرنٹ تراشه کلیک کا یو کس و چیز اخلم 1 نمبر آی ډی دا سو پرنٹینګ وکا کلوز باندې کلیک او بس په دل تراوي واپس یو کس و چې کارډ ورته پرنٹ کړي یو نمبر کستنو کارډ هم پرنٹ کیږي ان کلوز باندې کلیک او بس براشي یو کس زینو ډیټابیس بندول شي چې نه بندین کوئټ اپ باندې کلیک او دا یس کړه نه کلوز نو بت هغه کست دا فائنل پروجیکټ بداور کې ورته یعنی په دې کې رائټ کلیک کار نه کوي هیڅ سم کار نه کوي په دې کې صحیح شو نو دا استا مکمل څه شو یو سټوډنټ ډیټابیس شو مکمل نو تبا یو ځل ټیسټینګ وکي په دې کې آی ډی بو واچو پرنټینګ خو موږ ته کاری کولو چې کاری کوو بل دا پروجیکټ زموږه بالکل صحیح دی